بنیادی طور نن د دې واک او د دې غونډې بنیادی مقصد چې هغه یو یادګیرنه ورکول حکومت لا چې تاسو کار صرف دا نه چې چرته دهشتګردي وشي او دا غینه پس الته حاضر شي چرته چې داسې حالات یا خطرات موجود دي الته دا واقعیتو نه مخکې تک هم تاسو ذمہاری ده او د دغه خبرې یادګیرنه د پر نن د استادان او ټول امپلایز راغوندي چې مونږ حکومت نه دا درخواست وکړو چې تاسو راشي او خپل ذمہاری پوره کړئ دلته وګوري دلته څه ضرورت دي دلته اف سی تعینات کول غواړي دلته فوج تعینات کول غواړي د پولیس استعداد کار زیاتول غواړي نو دغه حواله سره د نن یو یادګیرنه وا چې موږ حکومت ته ورکول غوښتل د دین وړاندې چې موږ نور احتجاجي پروګرامونه شروع کو حکومت لبکای چې خپل ذمہاری پوره کړي وو انتونونه او یونیورسيټان سمره غټ سټریټیجیک اسټ دی رقم او په دې حواله تاسو د نېشنل پلان کې هم یو نقطه شته د حواله سره د دنیا غړغړ فلسفرانو د تعلیم اهمیت باندې د زرګونو کالونو خبرې کوي او دا غي منطقي انجام نن د دنیا د ټولو نه جاهل ترين سړی چې هغه د طالبانو د دري مشر د اغم دا وایي چې دا ستراتیژیک اسټ دی او زه دا تباکول غواړم نو دی باندې به نور خبرې گنجائش نشته چې د ټولو نه عاقل فلسفر او خيار سړی هم دا وایي چې دا تعلیم ټولو نه اهم شی دی او د ټولو نه جاهل انسان هم دا وایي چې تعلیم ټولو نه ضروري شی دی اوس که په دې باوجود زمونږ ادارې د دغه اسټس د تحفظ لپاره اقدامات نه کوي نو بیا د دې د حکمرانۍ حق نشته نو تاسو سوای لکه د دې کې خو څه خبرې مبرې هم کیږي چې استادانو ته بدغه ور کوي د ورسلې لیسنسونه موږ له وصله نه پکار جی مال وصله نه پکار زکه په خالی لاسونو شهید شم دا ما لپاره د فخر خبره ده بجای دی چې ما سره یو فضل غونتی تمانچوی دریواله او زدی پاغه باندې طالب د لاس مرشم زمونګه کم ادارې چې تنخواه د دې کار لري د تحفظ وسله او مغی سره خون کوي دا شان زمون پولیس فورس سلیریش ګنټ ډیوټي کوي دا کار دا غوي دی دا د استادانو کار نه دی چا د وسله او ګرځي او زده حکومت ډیره شکریا دا کوم مال د وسله نه راکې خپل وسله بند فورسز د دلته راولي او غوي د زما حفاظت کوي